الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید دی تاسو به روغ جوړ یې. زه یم زاهد میروخیل او تاسو ګورئ د پی ټي وي نیشنل پېښور څنګه پروګرام کره خبره. ګران کتونکو تاسو ریپورټ واورېدو. ابتدا شوې وه د مزدورانو یوم مئی چې کوم عالمي ورځ ده. اکثر مونږ ګورو چې په اخباراتو کې هم دا خبر راځي چې زمونږ کوم مزدوران دي د چا دپاره چې دا ورځ مناویږي زیات تر زمونږ مزدوران د دې ورځې نه خبر هم نه دي. باوجود د دې چې وفاقي سطح باندې صوبایي سطح باندې خپل ادارې موجود دي، خپل خلک موجود دي د دې لپاره، خو به هر حال که موږ د مزدور احاطه کوو چې مزدور څوک دی، نو دا هم په زموږ موجوده معاشره کې بذات خود یو ډېره غټه د تشریح خبره ده چې اول خو د دې په دې نوې زمانه کې هم یو تشریح وشي چې مزدور څوک دی. خو به هر حال چې کومه دا ورځ مناویږي په دې سلسله کې په ټول پاکستان کې تقریبات کیږي او دا یو ورځ داسې ده چې دا ټولو مزدورانو ته پته ده که څوک مزدور کټګري کې ځان حسابوي هم نه، هم هغه په دې ورځ باندې هغه د مزدور دغه احساس چې کوم دی دغه کیږي. دغه مشران لګیایي د مزدورانو تنظیمونو او نن سبا چې څومره حقوق حاصل دي که موږ ګورو که دا روزانه اجرت خبره کیږي او که د میاشتې د اجرت حکومت چې کال په کال په بجټ کې اضافه کوي، نو دا هم د دغه کوششونو نتیجه وي. په پرایویټ ادارو کې چې کم سهولیات ورکولی کېږي دا هم د دغه مزدور دپاره دغه تنظیمونه دغه خلک چې دي دا منډې تړلې وي هم دغه مزدوران. او نن به موږ په دې باندې خبرې کوو. موږ سره زموږ پیله میلمه دی راعظم خان صاحب د پاکستان یونایټډ ورکرز فیډریشن جنرل سیکرټري صاحب دی. راعظم خان صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی مننه. او ګرانو کتونکو زموږ بل میلمه دی اسسټنټ ډایرکټر سعدالرحمان صاحب. سعدالرحمان صاحب د لیبر ډپارټمنټ یعنی د محکمه مهنت سره تعلق ساتي او د پېښور غټه ضلع هغه د هغې مشري چې ده هغه کوي د دغه خپل ډپارټمنټ. موږ سره نماینده دی هغې دلته. تاسو ته سعدالرحمان صاحب پروګرام کې هرکلی مننه. راعظم خان صاحب که زه تاسو طرف ته راشم چونکې ستاسو ټول عمر هم په دې کې تېر شو، موږ ګورو د دې نه علاوه دا یوم مئی چې دا خو هغه عامو خلکو ته ښکاره شي چې دا د مزدور ورځ ده، یا بینکونه بند دي یا چوټیانې وي، د چوټۍ په ورځ خلکو ته ښکاره شي. تاسو د هغې نه بغیر هم دغه محکمه مهنت ډپارټمنټ سره هم دغه کوئ، مزدورانو سره هم دغه کوئ. اول راته دا ووایه چې مزدوران موږ سره دلته تاسو په ټول ملک کې ګرځئ، تعداد څومره دی؟ کم از کم څومره موږ سره مزدوران چې دي هغه شته دی، موجود دي؟ یو خو مزدور هغه دی چې د مزدوري کوي او د هغې عوض هلي. بالکل. تعداد چې دی هغه یو سروې شوی دی لږ مخکې شوی جی، څه تقریبا 6 کروڑ لږ بګ سروې شوی دی. جی. خو په هغې کې زموږ بیا سیکټر دی. جی. مختلف شعبې دي؟ نه، یو خو شعبې دي، بیا د مزدور 3 قسمه مزدور دی. درجه بندي ده. درجه بندي ده. جی. یو دی رسمي مزدور، جی. یو دی غیر رسمي موجود، او یو دی د ګورنمنټ سره چې څوک کار کوي، پبلک سیکټر. بالکل. نو دا 3 سیکټره دي. د مزدور په 3 حصو تقسیم دي. د غیر رسمي حصه چې ده نو هغه خو هغه کې دا راځي چې کوم په کورونو کې میل فیمیل لکه زنانه ماشومان دا کارونه چې په کورونو کې چې کار کوي، بالکل، یا په اګریکلچر کې کار کوي، بالکل، پټو کې کار کوي، بټو کې کار، بټه فارمر سیکټر دی، خو بدقسمتۍ نه ان فارمر کې شمارېږي، ګینې هغه فارمر دی. په هوټلو کې کار کوي، آټو ورکشاپ کې کار کوي. دا چې دي دا زمونږ بدقسمتي ګڼلی شي چې د دې خلکو لپاره قانون نشته. په پنجاب کې د ګرولی ملازمین قانون شته چې هغه به څومره تنخواهي، څومره ټایمینګ به کار کوي، او ډومیسټک لا ده که نه. بالکل. ځکه چې په کور کې کوم سړی کار کوي نو کا بیماري او کا روغي، جی بالکل، خو به کار کوي. بالکل. که هغه زنانه ده او که سړی ده او که ماشوم دی، بالکل، که هغه وسوځېدو نو څوک تپوس یې نشته. جی. لکه قانون نشته. جی بالکل. نو تپوس زمونږ په صوبه کې هوم بیس لا شته، خو هغه اوسه پورې د هغې د عملي کولو هم څه رولز نه دي جوړ شوي. جی ډېرو قوانین په خپل ځای، خو لکه هغه دومره هوم بیس باندې امپلیمنټ کول ګرانه خبره ده. نو نه خو لیبر ډپارټمنټ سره دومره استطاعت شته او نه هغه میکانیزم دی خو لا جوړه کړي ګورنمنټ،
خو میکانیزم بیا ورته جوړ کړي د امپلیمنټیشن دپاره. اوس ته به د چا کور ته څنګه ځي چې یې شپږ کسه کار کوي، یا که فرض کړو دا ډومestic لا په پنجاب کې جوړه زموږ نشته، دلته جوړم شي، نو ته به د چا کور ته څنګه ځي، یو خان ته به څنګه وایي چې دا تا سره بچی یا زنانه یا سړی کار کوي. بالکل د دې دا اوس وزیره ته د دې معاوضه ورکړه څنګه چې زموږ قانونونه دي. بالکل. نو اعظم خان صاحب بیا چې دا تاسو کوم درجه بندي وکړه یا درې قسمه موږ سره دغه دی، بیا خو به د دې خلکو چې کوم ډیمانډ دی یا ضرورت دي نو هغه خو هم بدلی کنه یو شان ډیمانډ دی د ټولو. بالکل بدل دي. د غیر رسمي شعبې ډیمانډ ملته جلته دي رسمي سره. بالکل. لکه اوس چوک مزدور دی، دیاړیدار چې ورته بالکل بیلچه والا، ګنته والا، کنسټرکشن والا. اوس عام وایي چې ما ته صحت سلامتی وي، زما سوشل سکیورټي وي، بالکل زما EUBI وي. سوشل سکیورټي داره چې دا د مزدورانو د صحت بالکل د هغې د فلاح دپاره ده سهولت ورکوي. EUBI چې دا د بوډاپې پنشن هغه پنشن ورکوي. جی ورکر ویلفیر بورډ چې دی هغه ډیث ګرانټ، جهیز ګرانټ او رهایشي کالونه، سکالرشپ، بالکل سکولونه، ماشومانو سبق دا ټول هغه ټول برداشت کوي. سهولت ورکوي. نو غیر رسمي شعبې والم دا خواهش لري چې زمونږ دا دکل ته لاړ شو. دغه ته لاړ شو. ټیک ده. خو چونکې د هغې هغه قانون چې دی هغې دپاره قانون نشته، نو د دغه خلکو خو بیخي تپوس نشته، جی نه قانون شته نه تپوس شته. کوم چې رسمي شعبه ده لکه کارخانې شوې، بالکل نو هغې کې د کارخانو مسلې دي. مسلې داسې دي چې هغې کې بیا چې ته د سوشل سکیورټي سره او د EUBI سره رجسټرډ یې، نو د ورک ویلفیر بورډ مراد درته ملاویږي. ټیک. مالک تعالی اپاینټمنټ لیټر درکړی، بالکل تا خپل غني، بالکل یا تر ټیکدار ملازمي، نو د ټیکدار دپاره هم دغه قانون دی. بالکل اب هم تعالی لیټر هم درکوي او دا ټول سہولت به هم درکوي. ټیک ده. بالکل. دلته بدقسمتي دا ده چې کوم یا منټینیشنل کمپنۍ دي یا دلته موږ سره څه غونته کمپنۍ دي، نو هغې کې خو لږ یا چېرته زموږ یونین دی هلته دا سہولیت ډېر په ورکوي. خو چې چېرته زموږ یونین نشته نو هلته بیا او یا هغه سړی باسره دی لکه MNA دی، MPA دی، وزیر اعظم دی، حکومت کې څه لاس دی، یا بیروکریسي کې څه ودره ورسره، نو هغه هم بیا موږ مزدورانو دپاره مشکلات دي، لیبر ډپارټمنټ دپاره مشکلات دي، ځکه چې د هغه د کارخانې خوا ته تېرېدل مشکل شي. نور دی ګاه به ګاه لکه پیمنټ آف ویجز ایکټ کې دا دي چې منیمم ویج کم از کم اجرت 40,000 دی. 40,000 بالکل. نو دا زه دلته کې د لیبر ډپارټمنټ شکریا ادا کوم چې کله 18 ترمیم وشو، بالکل، نو موږ هغه وخت کې تقریبا 8 ټولې 10 لاوې خو د دې منیمم ویج یې 2 مرج کړی وي، موږ اتلا جوړولې د دې چا دی ښي موږ سره زموږ پکې مشاورت شامل و. بالکل. قانون خو خسته جوړ شو، ټیک جوړ شو، موږ په پیمنټ آف ویج کې واچول چې په شیډول بینک به تنخواهي. ټیک ده. بینک په ذریعه وي. بینک په ذریعه وي. هغې کې بیا دومره مشکلات جوړ شو، ویل ورکر اکاونټ نه کولاوئ، مالک به ویلې که موږ به اکاونټ ورکر راضي کو، بینک نه کولاوئ، موږ به بینک راضي کو چې بهی ته لاړ شه د کارخانې ته دا سهولت اکاونټ سهولت ورکړه. بیا به هم کارخانهدار غاړه نه ښه موږ په بینک ولې کول غواړو چې د مزدور ټول ریکارډ موجود دي چې موږ ثابتولی شو چې دا د کارخانې مزدور دی او دته 40,000 ملاویږي تنخواه ملاویږي. نو دا موږ ته اوسه پورې دغه مشکلات دي. همدې باندې اعظم خان صاحب خبرې کوو. سات صاحب څنګه چې اعظم خان صاحب وویل 3 درجې دي، په دې 3 درجو کې مزدور چې دی دا تقسیم دی، یو خو کورونو کې دی، هغې کې خو ډېر داسې دي چې د هغې ډېر ښه حال کې دي، او ډېر به داسې ویم چې د هغې به خامخا مشکلات په می تکلیف په موتی، خو هغه چونکې رجسټرډ نه دي، هغه خو ځا بس یو قسم بار دی، هغې دپاره خلک صرف اواز اوچتولی شي. تاسو سره لیبر ډپارټمنټ څوک چې دی هغه مزدور ګڼي
او که هغه غني مثال به تور نو په کومه طریقه باندې هغه تاسو سره رجسټرډ کیږي یا بیا تاسو دا ډپارټمنټ چې کم بجټ سالانه جوړي هغه کې د هغې دپاره څه سهولیات او څه دغه وي؟ جی جی بالکل د اعظم خان لالا خو ډېر ښکلي طریقې سره د لیبر کم تعریف هغه وکړو جی درجه بندي چې کوم ډېره ښکلې طریقې سره یې وکړه. زه به بنیادي طور باندې تاسو ته د لیبر ډپارټمنټ لغوندې هسټري یا بیکګراؤنډ درکړم. 2010 کې 18 ترمیم نه پس جی د لیبر کم مضمون دی یا سبجیکٹ دی د صوبایي شو. نو 2010 نه پس بیا لیبر ډپارټمنټ مختلف قوانین د لیبر او حقوقو بالکل په تناظر کې جوړ کړو. دلته زه دا هم تاسو ته ویل غواړم چې د لیبر داسې یو واحد محکمه ده جی چې دې کې ټرای پارټایټ سټرکچر دی. ټرای پارټایټ څه ته وایي؟ عام طور باندې اردو کې دا سه فریقی جی جی بالکل یعنی درې فریقین دي درې سطحي دغه دی فریقین دي. یو گورنمنٹ دی جی یو مزدوران دي بالکل او دریم کم دی هغه مالکان دي. بالکل نو زمونږ چې څومره کاغه پالیسی تاسو وای یا که تاسو قانون وای بالکل یا زمونږ کم عام د نور ایڈمنسټریټیو میټرز دي جی په دې کې د درې وړه فریق شامل دي. دا سټیک هولډر دي دا سټیک هولډرز دي. دا داسې سټیک هولډرز نه دي چې صرف برای نام سټیک هولډرز دي. دا ښه اکټیو سټیک هولډرز دي. یعنی دې حده پورې چې یو قانون حکومت پاس کولی نشي چې څومره پورې د دې ټرای پارټایټ اپروول نه وي میلاو. بالکل. نو 2010 نه پس مختلف اسپیکټس باندې قوانین جوړ شو. یو قانون دی انډسټریل ریلیشنز ایکټ 2010 چې کم د مزدورانو ته او مالکانو ته د ټریډ یونین یعنی د رائټ ټو اسوسییشن بالکل and right to collective bargaining حق یې ورکړو. دا په کارخانو کې انډسټری چې موږ خبره کوو بالکل انډسټریز کمرشل اسټابلیشمنټس شاپس دا په درې وړه دغه کې دا چې کوم اعظم خان لالا وویل چې رسمي کم شوبې دي. دغه شان دی بیا مینیمم ویجز ایکټ رالو. مینیمم ویجز ایکټ بنیادی طور باندې کم از کم اجرت تعین کوي جی او دا تعین هم د لپاره یو بورډ یو کمیټي جوړه ده. کمیټي کې درې وړه فریقین دي. جی یعنی مقصد مې دا دی چې زمونږ لیبر ډپارټمنټ څه هم کار کوو دا حکومت د خپل طرف نه کوي. جی دې کې د مالکان چې کوم ډېر غټ سټیک هولډر دی چې هغه باندې معیشت ډیپینډ کوي او همدغه شان د مزدوران چې کم د معیشت پیا چلی او حکومت چې کم د دې دواړو مینس کې چې کم بهمي تعلق دی هغه ریګولیټ کوي. نو دا درې وړه په مشترکه طور باندې جی جی داسې یو بل قانون دی پروهیبیشن اف چایلډ لیبر ایکټ د ماشومانو مشکل چې دی باندې پابندي ولګېدله. 14 سال نه کم ماشوم چې کم کار کوي هغه باندې پابندي ولګېدله. خو دې کې صدرالرحمن صاحب که موږ یو خبر وکړو دې کې تاسو دا درجه بندي کوئ چې لکه اوس موږ سره که موږ وګورو زموږ ډېر ماشومان چې دي هغه موږ لیبر کې خوا چې مشقت کوي خوا هنر هم زده کوي لکه مکینک سره دغه سره. نو دغه قسم ماشومان هم تاسو په هغه جبري دغه کې خو نه راځي هغې داسې دی دا کوم تاسو خبر وکړه دا ډېر یو ریلیونټ کوېسچن دی. جی زمونږ کم قانون جوړ دی قانون کې دغه کیټګرایزیشن یې کړی دی. جی یعنی تاسو د هنر خبره وکړله بالکل دا زمونږ معاشره ډیولپینګ یو معاشره ده یا هغه شان دی ماشومان سبق هم وایي زیات تر ګورو بیا څه کار مالم کوي. بالکل. نو قانون کې 12 سال نه والا 14 سال پورې ماشوم هغه کار کولی شي. جی 2 غنټې کار کولی شي. ټیک ده. خو د خپل د مور پلر په نگرانی کې ټیک ده یا خپل په ګارډین په نگرانی کې هغه کار کولی شي 2 غنټې کار. ټیک ده. خو دا 2 غنټې داسې کار دی چې هغه لایټ ورک دی. جی یعنی هغه مضر صحت نه وي ماشوم لپاره. ټیک ده. او دا کار قانون ورکړی دی. دې نه علاوه 14 سال نه والا 18 سال پورې کم ماشوم دی دې تم قانون اجازت ورکړی دی چې ته کار کوه. جی خو دا هم هغه کار چې کم غیر مضر صحت وي. لکه شناختی کارت په حساب باندې خو دلته مونږ سره ماشوم چې دی 18 سال دی. جی جی خو تاسو وایئ چې لکه دلته که مونږ ګورو نو بیا اکثر خلک اعتراض کوي چې 18 سال خو ټول ماشومان نه دي او نه ماشوم چې دی د 18 سالو پیدا کیږي. ظاهره خبره ده د موټر سایکل مکینک دی د ګاډي مکینک دی هغه هم یو روزګار دی خلک سکول ته هم ځي بیا راځي سبق هم دغه هم کوي. نو تاسو وایئ چې دغه خلکو ته 2 غنټې یا 3 غنټې زه ګزارش کوم ګوره آئین پاکستان که مونږ یو بیس ډاکومنټ والو جی نو آئین پاکستان کې د چایلډ لیبر تعین یې کړی دی. جی 14 سال نه کم ماشوم چې کم کار کوي نو هغه به مونږ چایلډ لیبر په زمره کې اچو. ټیک ده. 14 سال نه والا 18 سال پورې دا البته ماشوم چایلډ خو دی جی په نورو اصطلاحاتو کې چې کم لیګل
خو ان ریسپیکټ اف لیبر یعنی د مزدوري حواله سره دا بیا چایلډ لیبر کې مونږ نشمارو د دې یو بنیادی وجه دا ده چې به زموږ معاشره یو ډیولپینګ معاشره ده جی اور سټیټ هم هغه شاندې وسایل یا هغه شاندې خپل کوشش روان کړی دی خو د 14 سال نه والا 18 سال پورې ماشوم ته قانونا د اجازت ورکړې شوې دی چې ته کار کوه جی چې هغه سره ته خپل کور ته پیسې هم ګټلی شي ورسره ته هنر هم زده کولی شي ټیک ده نو ما څنګه خبره وکړله چې موږ ټول قوانین په مشترکه مشاورتو باندې جوړیږي جی نو دې کې د ورکرانو رای هم ډېر اهم وي ورسره د امپلایرز رای هم وي او حکومت کم خپله پالیسي تعین کوي نو هغه هم پکې خپل انپوټ ورکوي جی دا چې کوم اعظم خان لاله خبره وکړه چې دلته درې بنیادی طور باندې کیټګریز شوي دي رسمي دی غیر رسمي دی اور چې هغه کم پبلک سیکټر دی سرکار سره چې کله هم تاسو د لیبر حواله سره کار قتل غواړي چې حکومت څه کار کوي جی نو دا په کال 2-3 کالو کې تاسو د دې تعین نشي کولای جی دا به تاسو 10 کال کې ګوري چې 10 کالو کې حکومت څه کړی دي نو ما خبرو که 2010 کې پروینشل سبجیکټ شو 2010 نه والا 2026 پورې بیا خو د یو پارټۍ تقریبا حکومت ته زما په خیال په کار دا وی چې بیا خو یو پالیسی چلیدلې وي 14 کال وشو زما په خیال باندې جی بالکل اعظم خان صاحب 18وی ترمیم نه پس ډپارټمنټ راغی خیبر پختونخوا ته ډیر خلک کوم ګورو زموږ صوبه اوس هم بلکې نور صوبې هم رضا نه دي اوس پورې ځکه چې هغه وسایل کومو وسایل مونږ ته رانغلل صرف مونږ ته مسلې چې کوم دی هغه دلته راغلی خیبر پختونخوا ته اوس تاسو څه ګڼئ چې آیا صوبایي حکومت چې کوم نظام چلی ظاهره خبره ده هغه د خپل وسایلو مطابق چلی زمونږ مزدورانو ته څومره نور فیسیلیټیز چې دي او دغه چې دي څومره کمی دی دلته د حکومتونو په سایډ باندې یعنی پالیسۍ په سایډ باندې چې یاره نور وسایل پیدا شي او وفاقي حکومت څومره دې کې مدد کولی شي داسې وه چې تا اخیسته سوال وکړو نو خو اول زه د چیلډ لیبر باندې یو جی جی سیکنډ خبره کوم داسې ده چې بدقسمتۍ ورته وی خوش قسمتۍ ورته وی زموږ ملک کې زموږ په صوبه کې چې کومې ادارې دي جی جی ټیکنیکل ادارې دي بالکل سطح چې دا ټي وي سی وکیشنل سنټر او وغیره وغیره یو خو دې کې ټریډ ډېر زاړه دي جی بالکل لکه د موجوده حالاتو سره هماهنګ اوس لګیا دي ټویټر سره صدا کارخانو کې دغه کوي امپروومنټ کوي جی جی اوس امپروومنټ کوي جی جی او کدی نو ډېر کم دي جی نو زمونږ په قانون چې سټینډینګ آرډر کې دا د مزدور هم کټګری دي جی دې کې شاګرد هم شته جی بالکل بدلی ورکر دی پرمننٹ ورکر دی دا کټګری ده جی جی بالکل نو چې تا کوم سوال وکړو نو دغه د شاګرد زمره کې دا چې کوم ماشومان کار کوي جی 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 نو هغه د شاګرد په زمره کې جی جی دا یو وجه دا چې زما ملک کې خو کارخانه فرض ټیکنیکل دومره سہولت وې جی جی خو بیا به کې سبق ویلو کنه نو هغه اټو مکینک سره وی جی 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 فریجونو والا سره وی مختلف ټیکنیکل لکه تاسو دا وایي سر چې زموږ په سکولونو کې موس لکه داسې نظام پکار دی خامخا چې هغه د شپږم اتم نه چالو کی مخکې بیا کالج ته سره ویټ کوي چې ټي ټي سي ته ځي چې څه زده کی کنه نو هغه موږ سره کمې دي جی بل خبره دا ده چې زموږ قانونونه خو ډېر ښایسته دي جی ډېر ښایسته دي د لیبر ډپارټمنټ چتریا لاندې 3 ډپارټمنټ کار کوي جی چې ټولو ته لیبر ډپارټمنټ ویلی شي بالکل یو امپلای سوشل سکیورټي ده جی بالکل یو ورکر ویلفیر بورډ دی جی یو لیبر ډپارټمنټ دی جی د 18 ترمیم نه پسې صوبو ته خو رویشتو بالکل مونږ سره فکر شو جی ورکر ویلفیر بورډ چې کوم مونږ ته مراد ملاویږي جی نو دا چې کوم ټیکس کټ کیږي هغې کې 2% دلته راځي بورډ ته ځي جی او 5% کې چې کوم تقسیم وشي او سپاتې شي عام بورډ ته ځي جی نو چې زمونږ کم مرکزی کنټریبیوشن نو هغې کې زمونږ په سلو کې 2% کنټریبیوشن دی ټیک مرکزی فنډ کې بالکل او د مرکز نه مونږ ته برابري سره راتله برابر براتله بلکې که زه تاسو ته وایم چې زمونږ ایجوکیشن سیسټم د هغې نه خو جی
زمونږ د ویلفیر سکیمونه د اینه خو جی او زیات هم جی زمونږ حالانکه وړه صوبه ده بالکل کله چې 18 امندمنټ نه پس دا راله نو موږ سره فکر شو ادارې هم زیاتې راغلې او دا چې موږ سره شو لیبر ډپارټمنټ موږ ته حواله شو نو موږ سره فکر شو جی نو موږ په دې باندې تحریک شروع کړو جی چې بای دا کم از کم زما بچې بیا لکه زموږ د بورډ دومره اډمن اخراجات دي جی چې 80% د اخراجات دي بالکل او زموږ 2% دغه دی نو دا به زه چېرته نه پوره کوم جی نو موږ په دې بیا تحریک وچلولو پاکستان یونایټډ ورکر فیډریشن زموږ تنظیم تحریک وچلولو چې دا د مرکز سره شي جی نو هغې کې موږ د صوبایي اسمبلۍ نه قرارداد هم پاس کړو جی بالکل پریونشل بالکل او د بلوچستان نه هم پاس کړو ځکه چې هغې 1% کنټریبیوشن دی جی هب کې کارخانې نور خو دغسې حال دی بالکل هغه کې بیا موږ نه لږ بلوچستان سلیپ شو خو به هر حال په دستور اوس سن خپل ایکټ جوړ کړی دی جی هغې سره خو کارخانې دي ډېرې زیاتې دي ټول هب دی تقریبا 40% د هغې بالکل کنټریبیوشن دی بالکل دغه شان پنجاب هم دی جی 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 نو دا توره اوس هم زموږ په سر ده جی چې زما مزدور ته کوم مراد ملاویږي که چېرې دا فلحال موږ مرکز سره یو جی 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 که چېرې دا صوبې سره شوه جی جی نو صوبه بیا موږ نشو سنبالولی بالکل لکه دې سره دومره وسایل نشته بالکل او د هغې مثال دا دی چې موږ سره یو چیلډرن ورکر ایجوکیشن بورډ و جی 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 یو موږ سره په لیبر ډپارټمنټ کې ایجوکیشن وینګ و جی جی بالکل هغې بیل فنکشن و د دې وینګ خبره به کوم دا به مرکز چلولو کله نه چې موږ ته راله وینګ فعال نه دی جی مزدورانو ته به په مختلف قانونونو باندې ټریننګ ورکول ټریننګ ورکو خو مرکز به ورته فند ورکولو پراجیکټ بیا ورکولې په مختلف سیزونو باندې جی چې یو ایډز باندې په دغه باندې اوس هغه زموږ وینګ فعال نه دی جی ځکه چې صوبې نشي چلولی جی بالکل نو که چېرې دا موږ ته رالو اوس خو فلحال ارځي څنګه سره روان دي او نو هلته چې کوم صوبایي هغه میټینګ کېږي جی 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 نو هغې پې دغه دي لکه هغې پې لږ سټینډ اخیستی دی خو به هر حال پنجاب او سند په ضد دی جی چې نه به یې دا دغه کوي نو موږ ته دغه یو مشکلات دي ټیک ده اوس ګوره د ورکر بورډ درې څلور کاره لکه کارونه خو اخیسته روان دي اول به د اخیسته خبره وکړو یو معاهده دا وکړه چې د مزدور بچې سی ایس ایس دپاره اهلي جی نو اکیډمۍ سره معاهده وکړه د مزدور بچي خرچوایي برداشت کوي ټیک ده بله معاهده دا وکړه چې کوم انټرنیشنل یونیورسټۍ دي جی جی هغې کې ورته دغه باره میلاوي دي تیره دي که هغې کې د مزدور بچې سبق وایي نو خرچوی سکالرشپ ورته میلاوېدی شي بورډ برداشت کوي بالکل خو اوس زموږ موجوده حالت دا دی چې زموږ سره فند فند نشته دی بالکل ډیګري کمپلیټ شي ګوره بي ایس خو څلور کاله جی جی بالکل نو ډیګري کمپلیټ شي یونیورسټۍ ته پیمنټ نه شي بچي ته سکالرشپ نه شي بعضې داسې یونیورسټۍ دي چې هغې کې به تا فنډ جمع جی کړې جی تا ته بیا ری انویسټمنټ کېږي جی جی نو موږ ته اوس موجوده زموږ چې کوم مسله ده زموږ سکالرشپ بند دی زموږ ری انویسټمنټ جی جی زموږ ډیث ګرانټ جیز ګرانټ او دا ټولې معاملې لا لا انډول دي دا تپوس کوو ډایرکټر صاحب نه دا پینډینګ دي زه دا کمپلیټ کوم بیا ته جی جی تپوس وکړم اگر که زه میټینګونه ګورم چې دا فیصله وشوه دا فیصله وشوه خو کیدای شي فنډ اویلیبل نه جی جی موږ ته نه دی میلو بل دا چې زموږ په ټول پاکستان کې لیبر کالونۍ په مالکانه حقوق مزدور ته میلو شوي دي ټیک ده زموږ صوبه کې هم یو دوه اډر درې ایشو شوي د بالکل پیپل پارټۍ په ګورمنټ جی جی خو بیا دی پې عدالت ته لاړو او موږ له رانه کړ نو زموږ مین ایشو جی جی چې موږ له دا کالوني چې دا د کوارټر دا مالکانه حقوق باندې راکوي ټیک ده اوس دی ریګلالما کې هغه ډي ایچ اے کې کالوني جوړه کړې ده جی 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 چې هغې کې کله ډي پي وي کله جی سی جی. کله سی هغه بالکل کنډر شوې ده جی جی عمران خان راغلی و د دې افتتاح وکړه او هغې اعلان وکړو چې دا په مالکانو حقوق ورکوي جی جی هغې له دومره د ګورمنټ کاس خو تاسو ته پته ده دومره پیسې کېښې چې زما مزدور برداشت کولی نه شو
همدا تپوس کوو ډایرکټر صاحب نه. ډایرکټر صاحب یو خو که د مزدور مونږ خبره کوو څنګه چې اعظم خان صاحب خبره وکړو نو ظاهره خبره د هر یو سړي اول ضرورت دی چې هغه مثال په طور د هغه چتي بیا هغه خپلو بچو ته سبق او صحت دا ټول څیزونه هغې ته زمونږ لیبر ډپارټمنټ چې کوم دی ظاهره خبره ده وسایل نشته او د وفاق نه چې کوم فنډ روان دی هغه دی باقي مونږ کارخانې هغه شان نشته چې انکم راځي نه ټیکسیشن نظام هغه شان شته. نو دا څه وجه ده چې دا څنګه اعظم خان صاحب وویل دغه کوم مسایل چې دي آیا دا ډېر ټیکنیکل دي که نه فنډینګ دی ته ډېر زیات ضرورت دی موږ سره هغه شان پیسې موجود نه دي؟ بالکل دا چې کوم خبرې وشولې دا خبرې په خپل ځای باندې بالکل ټیک دي جی، خو دا د تصویر یو رخ دی. جی که زه تاسو ته د بل رخ وښیم نو 2010 نه پس زموږ لیبر ډپارټمنټ ټوټل 16 قوانین جوړ کړي دي د لیبر او حقوق سره. دې نه علاوه لیبر پالیسی 2018، چایلډ لیبر پالیسی 2018، داسې چایلډ لیبر سروے 2023، یعنی په را تاریخ کې سروے نه وشوي، دا پهله ځل سروے وشوله. دغه شان دی پوره په تاریخ کې پالیسی چا نه وراوړې د لیبر پالیسی 2018، دغه شان دی چایلډ لیبر پالیسی 2018. یعنی زمونږ صوبه د پوره پاکستان کې پهله صوبه وه، واحد صوبه ده اوس هم چې چا چایلډ لیبر باندې ځان ته خپله پالیسي راوړې ده. نو دغه شان دی که تاسو د اکوپیشنل سیفټي اینډ هیلث وګورئ، یعنی د کار دوران کې چې کوم حفاظتي اقداماتو حوالې سره قوانین وګورئ، یا څنګه لاله خبره وکړه چې ہوم بیسډ ورکر دپاره قانون جوړ شوی دی، یا مینیمم ویج قانون دی، یا د چایلډ لیبر قوانین دي، یا د پیمنٹ آف ویجز دی. نو ډیر داسې ډاکټر صاحب که دا مثال نه وي نو لږ دا مو ووایه دا لیبر کورټس چې کوم دي عدالتونه که څوک هلته دغه کوي نو زمونږ خلکو ته آګاهي عام چې کوم سړی دی مزدور دی هغه یو ځای کې کار کوي هغه ته اجرت نه میلاویږي هغه شان ته څنګه چې تاسو وایه هر کال اوس دا دی بجټ بیا را روان دی کیدای شي 45,000 50,000 ته خبر ورسیږي اوس هم خلک 18,000 19,000 روپۍ اخلي 14,000 روپۍ تنخواه اخلي. نو دغه خلکو ته لږ آګاهي ورکړئ دوی څه کولی شي بیا که چا سره څه داسې وشي نو دې لپاره عدالتونه هم شته؟ جی بالکل. ګوره دا تاسو ډېره ښکلې خبره وکړه. بنیادي طور باندې پاکستان خلک وایي چې مسایل ډیر دي، بالکل مسایل ډیر دي او وسایلو کمې دي. دا خبره بالکل ټیک دی، خو زه بیا هم دا وایم چې دا کم شته وسایل دي په دې کې که موږ صرف یو شي باندې کار وکړو هغه ته وایي آګاهي. چې کومه تاسو خبره وکړه چې د مزدورانو ته د خپل حق پته ولګي، بالکل اویرنس عام اصطلاح کې چې کوم موږ ټکي استعمالو. نو یو ځل چې د اویرنس عامو خلکو کې رالو بالکل نو مختلف فورمز جوړ دي. بالکل لیبر کوډ فورم موږ سره شته، موږ سره پاکستان سټیزن پورټل فورم شته، دفاتر موجود دي په هرې ضلع سطح باندې، ټلیفون نمبر دي، ایمیل دی، یعنی گریونس ریډریسل میکانیزم موجود دي. د چا څه تحفظات یې هغې دپاره خپل هغه زمونږ په د ډپارټمنټ کې ورکرز فیسیلیټیشن ډیسک باقاعده جوړ کړی دی چې هغه یو ځان ته ډیسک دی، ځان ته کسان شوي دي، نو هلته کم ورکر رالو څه مسله وه نو هغه یې پراپر قانونا کومه قانوني طریقې سره یې بریف کوي. خو دلته موږ دا هم وایو مزدورانو ته چې تاسو هم لږ د لیبر ډپارټمنټ طرف ته راشي، خپل حقونو تپوس وکړي چې تاسو ته د خپل حق پته ولګي نو ته به الله خپل حق غواړئ. نو میکانیزمز ایڈمنسټریټیو سټرکچرز دا هر څه تیار جوړ دي، خو چې څوک دوره همت یا کوشش وکړي چې هغه د ډپارټمنټ ته ځان ورسوي نو انشاءالله ډپارټمنټ به ورسره پوره ودرېږي. څه ناسبه وکړي انشاءالله. عدالتي نظام داسې دی که نه چې دې پرچه وکړي اوس یا زما یو مزدور ته تکلیف دی نو هغه چې وکیل نیسي خو هرڅنګه نیوی شي. بالکل. اوس زما دومره سورس نشته چې هغه ته وکیل عدالت ته ودرو. بالکل. بیا د عدالت نظام دومره دی چې دومره اوږد دی چې په هغې دومره کلونه ولګي چې زه بالکل تاسو خبره ټیک ده، زه مزدوري وکړم که عدالت ته لاړ شم. ټیک خبر. ګرانو کتونکو تاسو واورېده که موږ ټوله ورځ هم په دې بحث کوو ظاهره خبره ده دومره قوانین دي، دومره مسایل دي او دومره خبرې اترې دي چې دا نه راټولیږي، خو بهرحال بیا هم دا ورځ چې کومه ده دا منځلې کېږي او ټولې دنیا ته دا مزدوران چې کوم دي دا یاد وي، دا د دې دپاره دا ورځ وي. موږ هم په دې نن خبره کوله.
راځم خان صاحب تاسو ډیره مننه تاسو همیشه د مزدورانو دغه لپاره د فلاح او بهبود لپاره ډیر وخت چې دی تاسو تیر کو خپل ژوند دغه کو د پاکستان یونایټډ ورکرز فیډریشن جنرال سیکرټري او تاسو ډیره شکریا سعدالرحمن صاحب اسسټنټ ډایریکټر لیبر د پیښور او بیا به ان شاء الله په دې مسله باندې او د حقوقو او آگاهۍ باندې نورې خبرې اترې هم کو تاسو هم ډیره مننه ګرانو کتونکو دغه زموږ د پروګرام ټایم امید ده تاسو به خوښ شوي خپل خیال ساتئ د خپلو ماشومانو چاپېرچل او مشرانو ډېر خیال ساتئ ما د اجازت راکئ د الله په امان